السلام علیکم. امید کوم چې روغ او جوړ وئ او د ژوند په مزو کې وئ. زمونږ چې کوم نننی کلاس سټارټ کیږي دا د کینوا پارت 2 دی او په دې کې مونږ تاسو ته ښایو چې مونږ به په کینوا کې دننه سیټینګ څنګه کوو. مونږ به ټمپلیټ څنګه ګورو او مونږ به دې کمې ټمپلیټ جوړولی شو. اوس ټمپلیټ داسې شي د هر یو څیز د ښایو. نو راځئ چې سټارټ واخلو. کینوا ته دننه کینوا باندې به کلیک کوئ. د ټول نه اول مونږ تاسو ته د کینوا چې ستاسو کوم اکاونټ وي هغه ځای ښیو. په دې سیټینګ په دې باندې به کلیک کوئ. اکاونټ سیټینګ. نو تاسو د دې ځای نه خپل که تاسو تصویر لګوئ یا نوم بدلوئ یا ایمیل بدلوئ چې هر یو څیز تاسو کوئ هغه تاسو دې ځای نه کولی شئ. صحیح ده. د هغې پوره سیټینګ دا دی. تاسو نور په خپله بیا چک کوئ چې کوم زبان ته کوئ یې هر یو څیز پکې دې ځای کې شته. اوس مونږ کینوا ته رالو. په دې کې دا دی په ټمپلیټس آپشن. دا تاسو به ګرانې په دې به پې نه پوهېږئ. تاسو چې کوم یو سرچ کوئ اول به مونږ سټارټ د ټمپلیټ یو داسې څیز دی چې دا تاسو په سکرین باندې مطلب ستاسو ویډیو سټارټ کیږي چې هغې باندې کوم تصویر لګي هغه تمنیل او یا چې سټارټ کې ستاسو کوم کلیپ لګي هغه تمنیل یا ټمپلیټ هغې ته وایي. صحیح ده. تمنیل چې تاسو کوم د یوټیوب یا فیسبوک دپاره کوم پیج دپاره کوم تصویر جوړوئ هغه تمنیل وي او دا بل چې کوم ویډیو شارټ کلیپ وي دا ټمپلیټ وي. اوس دې ځای کې مونږ یوټیوب تمنیل ورکوو. یوټیوب تمنیل فری. دې کې به اوس مونږ ته فری کې هغه راشي چې کوم فری چې په پیسو باندې نه وي. بیا هغې کې مونږ دننه سیټینګ کولی شو. خپل تصویر ورته راوستی شو هر څه. دا دې مونږ سره اوس راغله یوټیوب تمنیل. اوس دې کې چې کوم دا دی پیډ دې کې څه څیز داسې چې هغه پیسو مطابق لکه پیسې ورکول هله کولاویږي. نو مونږ به دا نه مونږ چې کوم فری دی پکې هغه به ګورو. اوس مثال کې مونږ دا یو کولاوو. دا مونږ کولاو کړو. دې کې مونږ اوس څنګه دننه سیټینګ کولی شو. کسټمایز دیس ټمپلیټ په دې باندې کلیک کوئ. دا اوس مونږ سره کولاو شو. په دې کې اوس مونږ فوچې آپشن چې کوم دی دا پکې مونږ بدلولی شو. څنګه اوس دې کې مونږ دا نوم بدلو دا لیکل چې کوم دی دا پکې مونږ بدلو. څنګه بدلو په دې باندې به کلیک کوو چې دا ترېنه اډلر کوو. نو په دې نه به ډیلیټ باندې به کلیک کوو. صحیح شو. هغه ترېنه مونږ ختم کړو. او چې تاسو نه په دې کې څه غلطي کېږي لکه یو څیز اوس مونږ دا ډیلیټ کول پکار لکه مونږ وایي چې دا ډیلیټ شي او نه غلطۍ کې بل څه ډیلیټ شي بیا په دې آپشن باندې کلیک کوئ. کنټرول پلس زیډ دا یې شارټ کیورډ دی. انډو په موبایل کې هم دا آپشن وي چې په دې تاسو کلیک کوئ تاسو سره به هغه واپس راشي. اوس دې ځای کې مونږ د دې په ځای بل څه لیکو. اوس په دې کې مونږ لیکل به څنګه کوو. په دې باندې به کلیک کوئ په هغه ځای باندې چې کوم ځای تاسو یو څیز ډیلیټ کوو. اوس په دې کې مونږ لیکل کوو ایډوانس ګیمینګ. اوس دا پکې مونږ بدل کړو مطلب اوس دا شاته چې کوم پوره بیکګراوند دی دا مونږ بدلو. دا دې ځای نه ډیلیټ شو دا مونږ سره په سکرین کې سپین پاتې شو. اوس دې له مونږ یو تصویر راوچتو چې بیکګراوند کې پې هغه ولګي. اپلوډ فایل ته به ورشئ. دلته نه به وله یو تصویر اوچت کړئ چې کوم تاسو بیکګراوند کې لګول غواړئ. اوس مونږ دا یو بیکګراوند کې لګوو.
چې دا موږ اوس بیکګراوند کې خپل تصویر ولګو. په دې کې دننه چې اوس موږ هغه کوم لیکل هغه یو څیز راولو او څنګه راولو دا به اوس موږ پلی کړو دې ځای کې موږ سره هغه څه لیکل راځي. اوس دا زموږ نه دی پکار، په دې باندې وکلیک کوم. بیا موږ دا چې د انډو کوي، تاسو خپل ځای ته واپس راشئ. صحیح ده. دا زموږ د دې ځای کې سره تاسو چې دې نه کوم یو څیز ډیلیټ کوئ هغه ترې نه ډیلیټ کولی شئ، او تاسو د یوټیوب دپاره ځان له یو ښکلی انټروس جوړولی شئ. مطلب لکه سټارټ کې دا تاسو خپل لګولی شئ، دې ځای کې پکې دننه خپل په دې کې دننه خپل تصویر ایډ کولی شئ چې څه قسم دغه وي هغه پکې تاسو کولی شئ. صحیح ده. دا زموږ کلاس نننی په دې کې موږ دننه تاسو ته صرف یوټیوب انټروس چې کوم وي لکه ټمپلیټ یو چې یوټیوب سټارټ کوم ویډیو وي هغه څنګه کېږي هغه د دننه ښوله. په روان کې په دې کې دننه تمنیل څنګه جوړو هغه به درته انشاءالله ښیو. داسې یو کلیپ به درته درځي، یو کلیپ ښیو. او دا په موبایل کې هم د دې سیټینګ داسې دی، په لیپټاپ کې لږ ګران دی، په موبایل کې دې سیټینګ مکمل اسان دی.